مردان دا درون لس کول ته بجما سلام پیش کوم سلام سره دې خواسته چې پښتانه زی قوم هم دې خود مینې ډک خلک هم دې کوشش کوي چې مینه خپروي د مینا جواب مینا دا او دا غلط خبر جواب غلط دی دا پاکستان پیپلز پارٹی پدې صوبے کے وجود دا پتاو لگے دلے دے دا ما تا پتا دا چې زمونږ د صوبے صدر جو سمرہ محنت کئی سمرہ زان کڑے فیصل زمان اور دے جنگ سے کٹی دے صبح اغس پر زان سانہ کڑے زمان دے صبح کابیہ سانہ زان کڑے وہ زبادہ ضرور گوارم چھ پاکستان پیپلز پارٹی عوامی پارٹی دا اور دا دے اصل بیا دوبارہ عوامی شیئے زبادہ گوارم چھ پا مردان کے زدرہ پیرے دخان زوئے اس فرق ہم پیوزو پاکستان پیپلز پارٹی فیصلہ دا پاکستان پیپلز پارٹی کارکن نو آغا فیصلہ دا چکلہ دا پاکستان پیپلز پارٹی کارکن ہو لگی اور دا ٹکٹونو فیصلے بجائے زما مرکز نا چی زما پا ذلے کے دن نا پا غلطی کے دن دا غلطی عوام کئی نو دک کزے کے پاکستان پیپلز پارٹی گروتن کئی اور دا ہمیں خواست تھی ونم دا ایجنڈا دا دے خبر ہو رہا ایجنڈا دا دے خبر دا د مردان نه بمون جلوس بوزو آخر درون با بوزو انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ من بخبر کی عادت مندی یقین ساتو که زمون دا صوبے کی عادت تے او که ضلعے کی عادت تے او که ڈیویژن کی عادت تے تاسو ټول به مخکې یا او انشاءاللہ تعالی تاسو ټول سره موږ سپایانو پرم روان یو خیر انشاءاللہ تعالی لکه خپل ځان سپاهی ګڼم او سپاهی کار جرنیل حکم منل دی جرنیلان چې حکم کوي دا حکم په تابع به موږ خیر روان یو او انشاءاللہ تعالی په حد باندې کار کوي خاندان قربانے والے شہید شوی نے وہاں تحریک انصاف والے نسی دان سرا جو امین گنڈپور نے جو مراد سعید نے جو آغا گل گل نے شہباز گل نے جلال کی الیکشن کی شکایت نے پچاس سیکنڈ ہوئی پکانے چیو پندے لکھ پہلے جلسہ بانے اڑ گئی زما جاوید انقلابی ته درخواست کوم تا د دې تنظیم خبر وکړه چې پاکستان پیپلز پارٹی په مردان ضلع کې ډېره زیاته ده دادار یو دی قطبر وي کار نه کوي ما ورتې هغه تفصیل در سره نه ځم خو دا ټوله ضلع دې ما ته پرېښودله نو بیا زما د جلوس هم وغواړه او ته بیا ګوره چې څه کېږي پاکستان ڈیرا زیادہ اہم جلسہ منگواڑو جی پتے چل سبان دے دا خیبر پختونخوا را روان سیاست دے نزد ایلرم چہ سمر ذمہ وار کسان دی زکا چہ مانم با صوبائی صدر سے راپورٹ غواڑی
ما ته به وایي چې څه پوزیشنو نو ګورې زه د چا لپاره دروغ نه لیکم نه د چا لپاره به دروغ ویم چې او سړي اسم نه کړی او زه یم چېرې چې د 50 ګاډي روز چې چا څه کړي هغه شانته به وي وکیلان ملګري نن سبا زمین ښه ګڼ دي وکیلانو ملګرو ته وایم چې دویم خصوصي طور خپل وکیلان ملګري په تورو کوټونو کې سومره چې مردان ډیویژن دی کاټلان دی تخبه ده سوابه ده چوټا لاهور دی مردان دی نو ما صرف تاسو ته دا ایجنډه کېښودله چې د نن میټنګ واحده ایجنډا د 22 نومبر د پی ډی ایم جلسه ده د پی کې 51 او د تحصیل ګڼې کپورا طرف نه انشاءالله تعالی چې د دوو دونیمو سو ګاډو جلوس او زه به راته ښیم انشاءالله تعالی او پاره دې به راکوم او یو پروگرام هم داسې هم دی چې په دې مردان کې یو کیمپ هم ولګوو نو ان شاء الله تعالی چې ټول ملګري چې څومره دي نو په هغې به یو پهلی چیم ملاوېږي یو بسکټ مسکټ به هم وي دا که څومره به کراتلی نو بالکل تنظیم جل سرجی جناب جاوید انقلابی صاحب تشریف روڑے دے اور پتول استقبال کیا گئی دعوت پر قوم جناب جاوید انقلابی جل سرجی پاکستان پیپلز پارٹی کے سوال اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مین مقصد دا دے چې 22 تاریخ چې کوم د پی ڈی ایم جلسہ هغه کامیاب کړو او خلق ولا ډیر بولی دا تاسو د مردان والو د مواری د تل کې او هلته په صوابای کې زمون د مواری چونکی زه ما تاسو ته وی چې زه ډیر خبرې کوم نه خو زه د شوکت خان دا یو خبره سر پریپیر کوم او دا زه ارزای کې کوم او بیا بیا وام چې ګوره لا دلته کې زما په خیال موږ 200 یا 250 خلک راغلي مردان ځلې خلک یادوم خو زه وایم د دوو 250 خلکو کې به زه په دې مردان ضلع کې 250 جنډې په کورونو ونه وینم په دې سالمه ضلع کې چې زه ګرځم نو زه به 10 جنډې پیدا کړم خو 250 خلک او د دې نه علاوه دا موږ ګوره ډېر زیات خلک یو موږ په دې خپلو کورونو ولې جنډې نه وکړو شوکت خان خبره وکړه چې تاسو جنډه او ټوپه ځان سره وړئ موږ زر کسان تللي یو موږ لسو کسانو جنډې وړي د یوت یو نوجوان نه غواړم چې دا مې خپل نه کړم کې جناب جنید خان سینئر وایس پرېزیډنټ پیپلز یوت آرګنایزیشن مردان څنګه چې تاسو ته معلومه ده دا جلسه په 22 نومبر باندې د پی ډی ایم جلسه ده دا دې د کامیابۍ لپاره دا مې پیل راغونډ شوی دی نو موږ به د پیپلز یوت آرګنایزیشن چې زمونږ چې د هلکې کم کینډیډیټ دی هغه سره به انشاءالله چې کم دی نو بھرپور تعاون به کوو موږ به خپل یو کینډیډیټ سره چې کم دی هر یو د خپلې هلکې کینډیډیټ سره به په پوره په زور او په جوش سره چې کم دی هغې سره به تعاون کوو او موږ به دا پی ډی ایم دا جلسه چې کم دی نو په دې به دا به کامیابو یقیناً چہری سے رب متفق ہو جاتی رہتا ہے آگے پارا پارا لے لیتے ہیں لیکن زمن مکان کاساسی سٹی سٹی مشر ہو نواب زار و مر فارو خان ناس نے ان شاء اللہ تعالیٰ میں اوپر نے اس کے پاکستان میٹنگ کو اور مردان نام سٹی کے طرف نہ رچ کر دین کو لوگ پورا کر دے ہمارے یا تنظیموں نے یا کم دغی نو زمون کا کینڈیڈیٹ چی یا مشرانی اس خواجہ صاحب دے زمون شانواز خان دے دی مون بار بار را بلو اور اگلا تا مونگا بلکہ نواب صاحب سرما پخدے کہ نو گزے دے سیات تن قدر کوم شگا زمون کا جگڑے موڑے دا وا تو 15 روز کی تمای روز وقت وچ زما تا سید باغ امرا کڑی دا نو کم اس کم دے پروگرام ما مات ہو تے تان دے ملاو شمی یار تو سمر گاڑی رو پاسے تاسو تو سمر راجے آیا گاڑی بدل نسو کئی
خلق رو باسر تو کو تاسو په مې جزو د بشل گاډي رو باسم یا بچا جز رو باسم یا 50 تما سي ضروري کم اس کم سټیټ نه کېست کو بنیادی خبرې باندې کو نو تک باندې لګ راته ده چې یې را څنګه چل پګو بیا چې مو مکه مو ان شاء الله ریس کې دی بیا به رو باسو د تمه په وچا نه دي سي مهرباني وکې دې باندې لګ راته اوکې ډیر مهرباني خلق ټول سیاسي قوت په دې دغه چیرې عوام تنگ دی او عوام نن را دې ته تیار دي چې را مونږ د میدان ته دې خلاف د دې ګرانه خلاف د دې بیروزګارۍ خلاف د دې دروغو خلاف د دې منافقت خلاف دی مونږ راوځو او ګورې چې تاسو خپل ګورې چې عوام به ولې تنگ نه سرکاري ملازم دی تنخواه د وزیر اعظم صاحب خو 800% سیوا کیږي د صدر صاحب خو سیوا کیږي او د سرکاری ملازم یو روپۍ تنخواه نه سیوا کیږي او کپل تر څو ګوري نو د بجلی بل سیوا کیږي د دالو بل سیوا کیږي اوړه ګرانیږي ګیس ګرانیږي د بچو سبق فیسونه سیوا کیږي سیالی نو یو حالات داسې جوړ دغه سیاسي ملازم نه او دغه پاکستان پیپلس پارټي حکومت او چې په 15 کالو کې د سرکاری ملازم د مشکلات ته کته دومره ګرانی نو 150% تنخواګانې سیوا کوي دا چې په هر سیکټر کې وګوره نو نن خلک په دې مجبور دي چې موږ راوځو او دا د پاکستان پیپلز پارټۍ د لیډرشپ بلاول بوټو صاحب یو ویژن او دا یو سیاسي بصیرت نه خلا ما ځکه دا پروګرام د مرګرو سر په صلاحي خو چې بلاول بوټو صاحب په سار د ملکن نه روان شي نو د ملکن دیر لوور دیر چترال دا څومره د سواد مرګري چې کم دي دا به ملکن ته راشي او د ملکن نه په یو ریلی په شکل کې روان شو څنګه چې استقبال د دې خاورې بچو د دې خاورو لس د بنظیر بي څنګه استقبال کړو دا خپل تر اف پلانو چې هغه سره روان شنو مردان او شیرګړ او تخبای او خاکور دا ټول به موبلایزیشن وشو چې جلسګات زونه یو ډیر غټ جلوس کې به بلاول سم نه نوځي خو چې موږ سوچ وکړو موږ د نور مرګرو سره رای واغستا د دیر د سواد ناغو دا خبر وکړه چې یار بلاول صاحب کساره ته به چې د ملکن نام روان شي نو خو ماخوتن پورې پیښور ته نشي رسېدی بیا موږ د جلسې ټایمونه هم فکس کوله چې چونکې جمع دی او ماخوتن بانګونه هم وختي ویلې کېږي او زموږ خو د لرې نه خلک راغلي نو دا خلک واپس کورونو ته هم ځي نو د ماښام په ځای جلسه په کار ده چې موږ سهار شروع کړو نو په دغه وجه باندې بیا موږ فیصله وکړه سیاسي پارټو چې دا جلسه به موږ په 11 بجې به پیښور کې شروع کوو په رڼا کې چې ختم شي او د سیاسي پارټو لیډرشپ به په 12:30 بجې سټیج ته راخېږي چې په هغه کې ویرال بوټو صاحب دی فضل الرحمان صاحب دی مریم نواز صاحب دا ټول سیاسي پارټو نو د هغې لپاره بیا موږ د ملکنډ نه که موږ په ریلي کې روانېدو ستاسو دا استقبالونه او دا حالات هم کته نو موږ ماخوتن پیښور ته نشو رسېدی نو بیا زموږ جلسه مس کېده او د جلسې یو خپل اهمیت دی نو موږ په دې وجه د بلاول بوټو صاحب استقبال د ملکنډ نه کینسل کو چې یاره هغه موږ جلسګا ته ورسو ما بیګا بلاول صاحب سره خبره کوله نو هغه چې یاره اوس داستا خوښه ده چې په الټرنیټ سره پروګرام دی نو یو پروګرام زموږ سره خدا جوړیږي چې هغه موږ د اسلام آباد نه را روان کو په موټر وی باندې ټرافیک نه بلاک کیږي نو چې راشي او پاټک استقبال وشي او په سوابا انټرچینج وشي کرنل شیروان وشي او د ښاخ کوټ او د دې علاقو خلک د مردان خلک پر شکای دا غه استقبال وکي دغه کې دی شي او یاد اره چې هغه سیده تل څنګه تر راشي نو هغه لپاره چې هغه نن سبا واپس شي ګلګیت نن دوه سر خبره کوم نو زه به تاسو ته د تنظیمونو په ترو باندې مشرانو په ترو باندې د تاسو ته اطلاع درکمه نن سبا خو فیسبوک دی او سوشل میډیا د هر سړي ګوري پکې څنګه خبر وشو چې دا جلسه به را روان سیاست او د خلکو روح متعین کړي چې آیا په دې کې کمی پارټۍ